د مهمو خبرونو سرټکی د کابل سه شنبه خو نړۍ پیښې په تړاو ملي ماتم خو خلک پر راتلونکي د ورته پیښې رامنځته کېدو له امله اندېښمن دي. دولت د رسۍ باید پیگیری جدي صورت بگیره که د عملیات جلو عملیات انتحاری بگیره. دولت میخواهیم که فقط طالب غد د ملګرو ملتونو امنیت شورا څخه د افغانستان غوښتنه له هغو کسانو سره دي چې په افغانستان کې له ترهګرۍ ملاتړ کوي جدي چلند وکړي. طالبان، القاعده، داعش او نورې ترهګرۍ ډلې تر اوسه افغانستان کې د جدي ګواښ په توګه پاتې دي. د ترهګرو پر وړاندې حکومت تګلارې کې بدلون په خبرو کې دی یا په عمل کې؟ د سولې عالي شورا خبرداری ورکوي چې د افغانستان ستونزه د جګړې له لارې نه حل کېږي. مسئله افغانستان از طریق جنگ پایان نمیافت. شورای عالی صلح متحد بایست که چطور بتانه که راههای را و طرقهای را ایجاد کنه که به مسائل صلح بالاخره ببینید. او بارک اوباما د برطانیې له خلکو غواړي چې له اروپایي ټولنې څخه د برطانیې د وتلو په تړاو رایه ورنه کړي. د سپیشلی الله په سپیشلی نامه قدرمن دوستانو السلام علیکم. تاسو له یک څخه د مال خبری ټولګي لیدونکي است. ویان مسعود شیرزای. د هیواد دننه او بهر ملي بیرغ نن نیم ځوړن پورته و. حکومت همداراز وایي چې په کابل کې د سه شنبې ورځې خونړي برید ټپیانو ته د مرستې په موخه له ټول هیواد څخه شاوخوا 4 میلیونه سیسي وینه ټوله شوې ده. د جوماتونو ملا امامانو او دیني عالمانو هم د جمعې په خطبو کې د کابل سه شنبې برید په کلکو ټکو وغانده. په کابل کې د تېرې سې شنبې ورځې برید وروسته ولسمشر د جمعې په ورځ ملي ماتم اعلام کړ او لارښوونه یې وکړه چې دغه ورځ د هیواد ملي بیرغ نیم ځوړند وي او د قرآن کریم ختمونه دې وشي. ځینې کابل خاریان سره له دې چې د ارګ دغه کار ستایي، خو ځینې نور بیا دغه کار نمایشي بولي. په همچو هدایت ها و به همچو تسلیت هایی که خاطر ظاهری بازمانده اینا شده ولی پس به همو چیزی که به همو اصلی که بوده همو چیز شده. دولت در ازی باید پیگیری جدی صورت بگیره که عملیات جلو عملیات انتحاری بگیره. د ترهګرو ډلو پر وړاندې د حکومت چوپتیا ځینو ته د منلو نه ده او ټینګار کوي چې باید له طالبانو سره هم ورته چلند وشي. طالبی که امروز در افغانستان می جنگه نه به صلح باور دارند، نه به انسانیت باور دارند، به هیچ چیز باور ندارند. پاکستان دامی اکنون هم نخواست که با افغانستان صلح بکنه و یک صلحی که یک صلح دروغی بوده. دولت می خواهیم که فقط طالب قتل کند و افغانستان نزغار طالب به اینجا زندگی کند. مردم آزار میده طالب، هر جا سمینی سر میبره، به هر جا سمینی طالب آدم میکشد. اونا معامله مصالحه نیستند، با همی عملاتی که انجام میدن. د سیمه ایز ارګانونو خپلواکه اداره وایي چې د جمعې په ورځ د قرآن کریم د ختمونو سربیره د پیښې له ټپیانو سره د مرستې په موخه 4 میلیونه سیسي وینه هم راټوله شوې. مراسم دعاخوانی هنوز جریان داره، ادامه داره و همچنین مراسم کمپاین اهدای خون هم از سوی کارمندان ادارات محلی امروز هم ادامه داره که تا آخرین آماری را که ما داریم در حدود 4 میلیون سیسی خون جمع آوری شده که اینا میتونم بگیم که برای اولین بار بود که مسئولین درجه اول محلی در رأس می کمپاین قرار گرفتن. د ولسی جرګې او شمرغړې په حکومت باندې لینوکه سره د ډول پیښو تکرار په مخنیوي ټینګار کوي. اینا بسنده نباشن به حساب عزاداری و ماتم و به ای گپا، اینا باید تدابیر اضافی را باید روی دست بگیرن و خالگاه هایی که دشمن تا حال از استفاده سو کرده باید این را پر بکنن. این به کدام اساس پر میشه؟ به حساب پلان دقیق، استراتژی دقیق. کابل کې د تېرې سې شنبې ورځې پیښه کیدای شي وروستۍ هم نه وي او خلک راتلونکي کې د دا ډول پیښو د تکرار په اړه اندېښمن دي، سره له دې چې حکومت اوس د سولې د خبرو پای ته رسېدلی بولي او د ترهګرو په ځپلو یې ټینګار کړی. د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د افغانستان دایمي استازي له دغه سازمان څخه غوښتي څو له هغو کسانو سره چې په افغانستان کې له ترهګرۍ ملاتړ کوي جدي چلند وکړي. محمود سیقل د ملګرو ملتونو امنیت شورا څخه غوښتي چې پرې نږدې څو په افغانستان کې د بېګناه خلکو وژنه دوام پیدا کړي. ترهګري هغه ښکارنده چې له کلونو راهیسې هیواد او نړۍ ورسره مخ دي. تر اوسه د هغې د له منځه وړو په برخه کې په میلیاردونو ډالر لګول شوي، خو د دې سربیره نه یوازې دا چې دغه ښکارنده له منځه نه ده تللی، بلکې فعالیتونه یې ډېر شوي او د افغانستان له خلکو قرباني اخلي.
کابل کې د تیرې سې شنبې ورځې له چاودنې وروسته چې پکې له 400 زیات کسانو ته مرګ ژوبله واوښته، ملګرو ملتونو د افغانستان دایمي استازي محمود سیقل د ملګرو ملتونو له امنیت شورا غوښته چې پرې نږدي افغانستان کې د بېګناه خلکو وژنه دوام وکړي او هغو کسانو پر وړاندې چې له ترهګرۍ دفاع کوي پر وړاندې جدي چلند وشي. We continue to face challenges from the Taliban, Daesh, Al-Qaeda and other violent extremist and terrorist groups. طالبان، القاعده، داعش او نور ترهګري ډلې تر اوسه افغانستان کې د جدي ګواښ په توګه پاتې دي. د دغو ډلو د بشري حقونو خلاف فعالیتونه له ژمنۍ وقفې وروسته پیل شوي چې د افغانستان د خلکو د وژنې لامل شوي، ګډوالي او د هېواد په ډېرو برخو کې بې ثباتي رامنځته کړې. د شنونکو په باور ترهګري ټول د نړۍ لپاره ګواښ دی او ملګري ملتونه باید د افغانستان غوښتنې جدي وګڼي. ما امیدوار هستیم جامعه جهانی هم تکان خورده و تکان هم میخوره، چون ابعاد جنایت خیلی وحشتناک است و ما باید هم از لحاظ به لحاظ دیپلماتیک هم فشار بیاریم. جامعه جهانی باید تکان بخوره و موضع بگیره و فشار بیاره بر حامیان تروریسم. در افغانستان خلق لکرون و راهیس ترهګری اصلی قربانی دی. په ظاهره په سوله ایز فضا کې ژوند خلکو یوازینی هیله ده. دوی سره له دې چې د ملګرو ملتونو کې د افغانستان د استازې غوښتنه پر ځای بولي، خو باور نه لري چې نړۍ د افغانستان کې د ترهګرۍ پر وړاندې په رښتینې توګه کار وکړي. باید پذیرفته شوه. فکر میکنم اگر پذیرفته نشه از افغانستان دچار مشکلات خواهد شد. تانوس کدام عکس العمل صادقانه از هیچ کدام کشور در مقابل افغانستان تانوس ندیدیم. کارکردهای خارجی ها در داخل افغانستان در برابر تروریست صادقانه نبوده و اتفاق اتحاد افغانستان در داخل افغانستان به وجود میاد نه در خارج ها. در لومړی ځل نه ده چې افغانستان کې د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د نړۍ د هیوادونو د جدي کړنو تر سره کولو غوښتنه کړې، بلکې دغه غوښتنې یوازې د یو غږ په ډول پاتې دي. هیوادوال له حکومت څخه غواړي څو په عمل کې ثابته کړي چې د ترهګرو پر وړاندې د حکومت تګلاره بدله شوې ده. په وروستیو کې حکومت اعلام کړی چې وروسته له دې به د ترهګرو پر وړاندې د حکومت تګلاره جګړه وي نه سوله، او طالبان د افغانستان د خلکو دښمنان دي. هیوادوال وایي چې حکومت باید په لومړي ګام کې د سولې عالي شورا لغوه کړي او بودیجه یې د هیواد امنیتي ځواکونو باندې ولګوي. خو د سولې عالي شورا خبرداری ورکوي چې د افغانستان ستونزه د جګړې له لارې نه حل کیږي. نورحال په چمتو شوي رپورټ کې د ملي یووالي حکومت نوی اعلام چې اوس د طالبانو پر وړاندې د حکومت اصلي تګلاره جګړه ده نه سوله له هرکلي سره مخ شوي، سره له دې چې خلک ټینګار کوي چې شعار کافي نه دی او حکومت باید خپل خبرې په عمل کې ثابتې کړي. دوی ټینګار کوي که چیرې حکومت په خپلو خبرو کې رښتینی وي، باید لومړی د سولې عالي شورا چې په میلیونونو ډالر یې لګولي لغوه کړي او بودیجه یې د امنیتي ځواکونو لپاره ولګوي. امیدوارم کې این خواسته ها و این هر حدیث های خود در عرصه عمل به اجرا در آورند. یعنی اگر استراتژی حکومت افغانستان در مقابل حراس افکاران تغییر کرده، واقعا براستین تغییر کند، یعنی دیگر شعار برای ملت افغانستان نباشد. میگویند که ما با طالبان صلح نمی کنیم، باید یعنی شورای عالی صلح در بخاطر چی هستند؟ چرا مثلا ای را تشکیل دادند؟ چرا یکی از هزینه هستند که واقعا اگر هزینه زیرا اگر مصارف مالی را زیرا در یک جای دیگر مصرف کند، در یک مسائل انکشافی یا مسائل دیگر مصرف کند، این خیلی مفید هستند برای افغانستان. ډېری په دې باور ده چې د سولې عالي شورا د تیرو کلونو په ترڅ کې نه یوازې دا چې لاسته راوړنې نه لري، بلکې د دغې شورا په میلیونونو ډالر بې ځایه لګول شوي او حتی لسګونه طالب بندیان چې د دغې شورا په منځګړتوب خوشي شوي بیرته د جګړې ډګرونو ته ستانه شوي. خو دغه شورا د حکومت د دغه کړنې پر وړاندې سخته مخالفه ده. شورای عالی صلح یک نهاد مستقل و بیطرف و به هیچ وجه باور به این ندارن که جنگ رای حل است افغانستان. این ما باور منده بایستیم که جنگ افغانستان از طریق مسئله افغانستان از طریق جنگ پایان نمی آفد. شورای عالی صلح متحد بایست که چطور بتانه که راه های را و طرق های را ایجاد کنه که به مسائل صلح بالاخره بپیونده. له دې وړاندې څو ځلې حکومت باندې نیوکې شوي چې د طالبانو پر وړاندې مشخصه تګلاره نه لري او د سولې بهیر بې پایلې دی. اوس حکومت طالبان دښمن بولي او امنیتي ځواکونه دنده لري څو په قاطعیت سره د دوی پر وړاندې مبارزه وکړي. له ترهګرو څخه د ملي یووالي حکومت مشرانو له لورې د واحد تعریف نشتون د هیوادوالو د وینو لړلو او له خاورو سره خاورې کول اصل لامل دی. د مدني ټولنې یو شمېر فعالان خبرداری ورکوي که چیرې وضعیت هم دغه شان دوام ومومي، نو لاس به په پراخو لاریونونو پورې کړي. لاریون کوونکي د حکومت له مشرانو غواړي څو له هغو امنیتي مسؤولانو سره چې د دندو په ترسره کولو کې ناغېړي کړې قانوني چلند وکړي.
کابل کې د سه‌شنبې ورځې د خونړۍ برید د قربانیانو یادغونډه. مردم افغانستان یو شمېر کابل ښاریان طالبان ته په خطاب کې وایي چې له ظلم او د بېګناه خلکو له وژنې سره یوازې د ځان له تباه کېدو پرته بل څه نشي ترلاسه کولی. معترضین له حکومت څخه غواړي څو هغه امنیتي مسؤلینو چې په دندو کې ناغري کړې تر قانوني سال لاندې ونیسي. ظلم و انسان کشی و چور و چپاول و ظلم بر حق مردم، مردم فقیر و غریب و بیگناه هرگز راه به جایی نخواهد برد جز تباهی. خواست ما از حکومت افغانستان است که غفلت وظیفوی نیروهای امنیتی را مطالعه نماید. پریترس که د مدني ټولنې فعالان له ترهګرو څخه د ملي یووالي حکومت د مشرانو تعریف نشتوالی په هیواد کې د بدبختۍ عامل بولي. عدم مشترک در نظریات باعث شده که دشمن از این عدم یک پارچگی استفاده کنند. در قلب کابل 64 نفر و 347 نفر را در یک روز در میان یک ساعت قتل عام شهید و زخمی بکنند. این یک رویداد کلان است متاسفانه. حکومت باید جدی بگیرد. دغه فعالان په حکومت باندې نیوکه کوي او وایي چې د ملي دفاع وزارت نومان او د ملي امنیت ریاست نومان باید ډیر ژر پارلمان ته د باور رای اخیستو په موخه معرفي شي. وزیر دفاع و رئیس امنیت ملی به صورت هرچه عاجل به ولسی جرګه برای اخذ رای اعتماد معرفی کردند. درې ورځې مخکې طالبانو د برجستر جالو د ساتنې پر ریاست برید وکړ. دغه برید کې 46 تنه ووژل شول او نږدې 350 نور ټپیان شول. د پیښې ډیری قربانیان د ماشومانو په ګډون ملکي خلک دي. په کابل کې د دوه قومي مشرانو ترمنځ نښتې د دوو لارویانو د ټپي کېدو لامل شوې. دغه نښته د شکردارې ولسوالۍ په کوکچین سیمه کې رامنځته شوې چې له امله یې دوه تنه لارویان د نښتې په سیمه کې سخت ټپیان شوي دي. امنیتي چارواکي د دغې نښتې لامل په کوکچین سیمه کې د دوه قومي مشرانو ترمنځ اختلافونه بولي او وایي چې وضعیت د امنیتي ځواکونو تر کنټرول لاندې ده او په دې اړه څېړنې دوام لري. دو نفر که زخمی شد از این سرک عبور میکردن، میخواستن به طرف شمالی چکر برن. یک مرمی سقوطی آمد به پیشانی یک سیاسر خورد و یک مرمی سقوطی دیگه آمد به قلب یک جوان دیگه خورد. نمیفهم چی حال بود اونجا، مرمی باز میبارید، جنگ بود. ما پس دور خوردم، اما تو یک طرفه دور خوردم. پلیس گفتم، پلیس، امبولانس، کمک. پلیس به ما خنده میکرد، پلیس گفت ما گپ درست نمیزد. ما پرسان کردم که نزدیکترین شفاخانه رو به من نشان بدین، امبولانس به ما بدین. پلیس هیچ اقدام نکرد، هیچ کمک نکرد. درگیری بین دو مو در یک کاری هستن، همسایی هستن و دو قوم ها به اصطلاح بالای جوی آب زمین درگیری صورت گرفته. فعلا تحت کنترول است. عاملین از درگیری گرفتار شده، تحت نظارت پلیس قرار دارند. تیم بررسی به خاطر تحقیق موضوع با محل است. فعلا تحقیقات جریان داره و مجروحین شدید نیست. انشاءالله نام از اثر اصابت مرمی نیست، از زمین دیگه است که زخمی شدن و فعلا اوضاع تحت کنترل است. دیگه تلفات د هلمند په مرجع ولسوالۍ کې د جګړې قمندانان وایي چې د طالب وسلوالو عمري عملیات تش په نوم عملیات دي. دا قمندانان ټینګار کوي چې ترهګر په هیڅ صورت کې د هیواد امنیتي ځواکونو پر وړاندې د مخامخ جګړې توان نه لري. په همدې حال کې د مرجع ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې مرکزي دولت باید په دغه ولسوالۍ کې د امنیت په راوستلو او د ترهګرۍ د مخنیوي په برخه کې جدي پاملرنه ولري. د هیواد امنیتي ځواکونه اوس په خپل ټول ځواک سره د ترهګرو پر وړاندې درېدلي او د دې ولسوالۍ اوسیدونکو ته ډاډ ورکوي چې طالبانو ته به په دې ځای کې د بریا وخت ورنکړي. تا ما به تشریک مسایی په وظایفو خود پیش میبریم، جز لاینفک همدیگر هستیم، در هماهنگی کار خود پیش میبریم، ولی نیاز برای قوتهای بیشتر، نیاز برای کمک سایر نیروها نداره. د عامه نظم پولیس هلمند کې د جګړې لویه برخه مخته وړي. دغه سرتیری په دې اند دي چې د طالبانو عمري عملیات تر ډیره تبلیغاتي بڼه لري او په عمل کې دغه ډله امنیتي ځواکونو سره نشي مخامخ کېدی. دغه سرتیری وای اوس هر ډول جګړې ته چمتو دي او هلمند کې د ترهګرۍ ځپلو شعار ورکوي. از موږ کې هسېنیم تمامي امادګي خدا زره تواره را جوړ کړی مکمولات یو چاهی بوده کرچي سوره آماده هستیم در مقابلش. اکمالات ما قوی است، دیگه ما قوی است، کل چیز ما میرسه، کمکی بر ما میرسه، گپی نیست دیگه. آمادگی ما فوق العاده آمادگی داریم که شب و روز در خدمت باشیم.
په همدې حال کې د مرجې ولسوالۍ اوسیدونکي د هوا له تودېدو او د مرکزي حکومت نه پاملرنې له امله اندېښنه څرګندوي او وایي چې حکومت باید بیا ځلې امنیت تامین کړي څو خلک خپل کار او ژوند ته مخه کړي. غوښتنه مو دغه ده چې دا زموږ منطقه سمه سي او دا زموږ په منطقه کې مقصد یوه منامیت راسي او موږ خپل کارو ته خلاص وي خپل ژوند زندګۍ ته خلاص. مرجع د هلمند له نامن ولسوالۍ ده. اوس مهال د دې ولسوالۍ ځینو برخو کې طالبان پراخ نفوذ لري، خو دغه سرتیری ژمنه کوي هغوی به له منځه یوسي. ترکي شرکتونو په کابل کې د خپلو توکو د نندارې وړاندې کولو په څلور ورځنیو مراسمو کې لسګونه تړونونه له سوداګرو سره لاسلیک کړل، خو د نامنې له امله خپله حاضر نه دي څو په افغانستان کې پانګونه وکړي. یو شمېر ترکي شرکتونه وایي کابل کاریان او سوداګر په ترکیه کې د برېښنایي توکو او کورونو پلورلو په برخه کې ډېره لیوالتیا لري. د افغان ترک د شپږم نندارتون د پای ورځ 15 ترکیه او 25 افغاني شرکتونو خپل تولیدات نندارې ته ایښي چې د ډېرو ننداره کوونکو پامې ځان ته اړولی او بازار موندنه یې هم ښه ده. کورني لوازم، ودانیز توکي، خوراکي توکي، موبل او فرنیچر د دغه نندارتون مهمه برخه جوړوي. ترکي شرکتونو چې د بازار موندنې لپاره خپل محصولات نندارې ته ایښي توانېدلي چې تېرو څلور ورځو په ترڅ کې ډېر مشتریان ځان ته پیدا کړي. لکه دغه ترکي شرکت چې 40 ترکي څراغونه یې نندارې ته ایښي. هنوز نشان دادم زیاده از تقریبا 100 آدم ها آمدن که اینجا میخوان که ما آماده باشیم. اونا باری ما رو میخوان بخرن. طلبات دارن. ترکی خواړه هم دین اندارتون و برخوا. چه خب بازار درلود او دیر روای دی ترلاس کرد. پزاهر را دو خواړه و پیسی هم در افغان ترک محصیلون لپاره بیلوی. غذای ترکی را برای مردم ها توزیع میکنه. همی غذای که جمع میشه برای در پالو هم نویشته است برای کمکی است. همیجا غذا فروخته میشه. باز کسی که در افغان ترک میخوان برش بورس میره. غالای موبل و فرنیچر او لرګي دروازې د کورنۍ تولیدات یو برخه وه چې ننداره ته ښودل شوي وو. دیگه همه چیزایش تولید افغانستان است، همش د میجه جور میشه و آماده میشه و مشتری عرضه میشه. د نامنې زیاتوالی د هیواد اقتصاد بل هر څه پرتله زیانمنوي. اوس دلته ترکي پانګوال ترکیه کې د کورونو د پلورلو لپاره بازارموندنه کوي او خلک هم ډېره لیوالتیا ورسره لري. فارم چوک زل استانبولدن قتلدک موږ ترکي کورونه پلورو او ښه بازار مو هم درلود. ډېرو خلکو مراجعه وکړه. د نامنې له امله نه غواړو چې افغانستان کې پانګونه وکړو. که چیرې امنیت ښه شي موږ به پرېکړه وکړو. د هیواد اقتصاد قفل د نندارتونونو په جوړولو سره خلاصیږي او خلک تر ډېره له کورنۍ محصولات سره آشنا کېږي. دغه نندارتون کې 6 ترکي، تاجکي، قرغیزي او قزاقي سوداګرو برخه اخیستې وه. د فراه عامې روغتیا او مسؤلان په دغه ولایت کې په نشه یي توکو باندې د روږدو کسانو له ډېرېدا اندېښنه څرګندوي. د دوی په وینا پر نشه یي توکو باندې د روږدو کسانو شمېرې د تېر کال په پرتله ډېروالی موندلی. د مسؤلانو د شمېرو له مخې دمګړۍ په فراه ولایت کې څه باندې 50,000 تنه په نشه یي توکو باندې روږ دي. د دغه ولایت والي له دیني عالمانو غوښتي څو د نشه یي توکو زیانونو په اړه خلکو ته تبلیغ وکړي. په نشو روږدې کېدل هغه ښکارنده ده چې ډېری قربانیان یې ځوانان دي. وروستیو کلونو کې په ظاهره په هیواد کې د روږدو کسانو شمېر د زیاتوالي په حال کې دی. د دغه زیاتوالي دلیل بیکاري او روږدو کسانو ته د روغتیایي مسؤلینو نه پاملرنه بلل کېږي. فراه هغه ولایت دی چې پکې په نشو د روږدو کسانو شمېر د زیاتوالي په حال کې بلل شوی. د دغه ولایت د عامې روغتیا مسؤلین د دغه وضعیت په اړه اندېښمن دي. نظر به احصایهای تخمینی که موجود است بین 45 تا 50,000 متاد فعلا در ولایت فراه موجود میباشد. په فراه کې له 50,000 روږدو کسانو څخه 30 سلنه ښځې او ماشومان دي. اوس د فراه والي د روږدو کسانو د شمېر د زیاتوالي د مخنیوي لپاره دیني علماو ته مخه کړې څو د اسلامي احکامو له لارې د ځوانانو د روږدې کېدو مخنیوی وکړي. تاسو ته وایم د خدای په خاطر، د خدای قرآن، د خدای پیام له خلکو نه مه پټوئ. دغه زوایا، تاریکي زوایا د دین چې دلته په دې ټولنه کې موجودې دي، دا د دین په څراغ ورته روښانه کوي. احتیاط بد شی ده، لعنتي شی ده، زمونږ ټولنه پې مبتلا سوې ده. دغه آفت چنن ده، تر دې نه به هم ډېر سي. په فراه کې یو شمېر روږدو کسانو چمتووالی ښوولی که چیرې دولت د دوی د درملنې زمینه برابره کړي حاضر دي چې نشه پرېږدي. خو روښانه نه ده چې د فراه روغتون د دغو ټولو روږدو کسانو د درملنې وړتیا لري او که نه. ما مگه خوشحال به عمل باشه از دولت ما می تقاضر داره نه که اصلا ریشکن کنی گم کنه امنای که این کار می نه که ما بیخه می شه. دیام روختی وزارت در روگ دو کسانو دشمیر دی زیاد والی دی مخنیوی لپاره پرگرام داری چی اوی لپار کنه و بازارون سخت درمال نپا موخ در روگ دو کسانو را طول ول دی. خود اغا مرکزون در روگ دو کسانو دشمیر پا پرتال لگ بلل شوی. دشمیر اول مخی افغانستان تر اوسه د نشه یي توکو د تولید د هیوادونو په سر کې دی او د فراه ولایت ایران ته د نشه یي توکو د قاچاق یوه لار بلل کیږي. د
ده هیواد په شمال کې د ایرتان بندر د نفتی توکو مسئولان وایي چې د دغه بندر د نفتی توکو د وارداتو کچه په تیر وروستیو دریو میاشتو کې درې برابره لوړوالی موندلی. د ایرتان بندر د نفتی توکو د تصدۍ مشر د وارداتو د کچې ډیروالی لامل سوداګرو ته د اسانتیاو برابرول بولي او ټینګار کوي چې د دغې ادارې د اسانتیاو برابرولو تر څنګ د غیر معیاري توکو وارداتو مخنیوي په موخه هم یو لړ پروګرامونه په پام کې نیولي دي. د ایرتانو بندری ښارګوټی وروستیو څو کلونو کې نورو بندرونو ته د سوداګرو د تلو له امله نږدې له ماتې سره مخ دی. اوس دغه بندر کې د نفتي توکو اداري مسؤلین وایي چې دغه اداره توانېدلی چې د پانګوالو په هڅونې سره د نفتي توکو واردات په هر روب کې له 1400 وګونونو 4200 وګونونو ته زیات کړي. در روب اول یا سال کې تازه آمدیم قبل از ما حدودی در هر روب 1400 وګون واردات داشتیم که بعد از یک ماه طرح برنامه یې همراه مقام دیس سالا و خواستم جناب جلاد ما والی سای والی وزیر سای تجارت و صنایع جمهوری اسلامی افغانستان شریک ساختیم. اینا به حدودا به بالای 3100 تن واردات نفت ما نفت و گاز از طریق بندر حیرتون داشتیم و در روب چهارم این ضریب افزایش پیدا کرد و ضریبش 3 برابر شد. دغه اداره دغه بندر کې د نفت و گاز و د زیرمو په جوړولو باندې په ټینګار سره وایي چې د نفتي توکو اداره خصوصي برخه د همګړۍ د څه باندې 1500 ټنو نفتي توکو د زیرمو ظرفیت لري چې کولی شي په هیواد کې د نفتو لویې اړتیاوې پوره کړي. سه ذخیره به ظرفیت 80,000-81,000 تن ظرفیت داره که در بخش ذخیره دولتی ما هست، البته در بخش مواد نفتی هست و در قسمت سکتور خصوصی شما یادآور شین ما خوشبختانه تاجرین ملی در بندر حیرتان سرمایه گذاری هنگفت را مبلغ هنگفت را سرمایه گذاری کردند که 22 تاسات داریم که 22 تاسات حدودا 4440 تن ظرفیت داره تاسات زنا در کل. د ایرتانو د نفتي توکو اداري مسؤلین وایي چې له ایرتانو څخه د نفتو د وارداتو له زیاتوالي سره د هیواد د شمال په بازارونو په تیره مزار شریف کې د نفتو په بیه کې د پام وړ ټیټوالی راغلی. قدرمن لیدونکو دا اولی عکس څخه د لاس بجو خبرې ټولګه چې تاسو ته وړاندې شو. تر بیا هم په الله سپارم ښاده او سوکاله اوسئ. پاتې شپه مو نیکمرغه.